پاکستان زمون ذکر او زمون ځان دی بالکل هر دشمن تل قاتل در د اسمان دی انشاءاللہ هر بچی سرشدلو تا تیار دی تیار دی تیار دی و پاکستان بندی په هر قدم قربانیو اے انڈیا ټول تاریخونه در په یاد کړه ویل ګوره خپل تاریخ وګوره کې دې تل هر میدان دی ګورو به انشاءالله او هر ظلمه مې دستایل ستا د پاره منې به ستانن سو پا کشمیر دمی ارمان دے زر پا زر بینی سو کشمیر مونگا امر خواخوت نپوہی گوا واورا انڈیا پستر خایما چی سنگا مسلمان دے زبردست آرمالی مردیو کشمیر مصر ٹکڑا دا ارمانی من دیوا وطرن اخلوی زمون سر رحمان اللہ اکبر از مریان